دا اللہ تعالیٰ پا حق چا گستاخی کڑی دا نو دا آگے دا پارا دری شرطو ندی تا سواو ردل گناہ پر خودل پا گناہ پی مانا کیدل عظم کول چی بیا بنکو استغفر اللہ یا اللہ ما معاف کی دا بدا پا حق کی سلورم شرط داری دا بندہ حق پا ادا کے آتا بور شاعت جرور استا دا حق ما والے دے دا ماتا معاف کا یا دا خپل حق والا نور اللہ مہربان دے ہر گناہ معاف کے دے کبی توبی دروازہ بند نہ دا سمرہ مہربان دے دو مہربانی یو قصہ دا سمرہ حد پوری بٹی کی ہو قصہ دا ظاہری مضمون ٹخ کاری دا عمر فاروق پا زمانے کی دا حسن بصری او دا نور علماء پا اقوال سر دا قصہ نقل شوی دا کہ دا عمر فاروق پا زمانے کی او سڑے ہو چا دا بانڈو کنڈو نہ داغ شو اقدا ہو ربابو سیتار پہ وہرو ہو دے بانڈو کنڈو تو بزر یہ قانون نظام پر طرف گولو نو ما مخ کتا اس تویلے جی کل دا سندرغاڑی دا شیزون سمر بڑاگان کی گی کنا دمر دوی عزت ختمی گی او نیکان خلق جی سمر بڑاگان کی گی دمر عزت زیادی گی خلق ہوئے پلانکی زی کی بابا جی او دمر عمر دے او دا لری لری نو لگڑ گڑ خلق جی کم دے دارا زی چی تا دا آگوی سر ملاقات کی کنا ناغی لبا تا دم یاشتی مخ کی نمبر نی سیزان لا دا آگی خلق سر ملاقات کی اگا خلق جی کم دے بابا جی دا ملاقات تا پار دم یاشتی مخ کی جی کم دے نمبر نی سی ولی نی سی یعنی کم چیز نیکان خلق تھی سمر عمر زیادی گی دمر قدر زیادی گی اللہ اور کئی اور جو سمر بدان خلق تھی سمر چ عمر زیادی گی دمر چکم دین بے قدری زیادی گی سپر توبہ نہیں اس طریق نو بس داغی شی داغی بڑا ہم چکم دین آغا خپل حالات آغا ستار رباب اور سرد سو کل ڈوڑی ہم نہ اور گئی ما شمان پسی پڑکی و بازی کانی ولی یو شے بل شے آخر آغا راگا بس یو یا جنت البقی تر آگے یا زگی تر آگے کندی تا بس پائے کہ سملاس تو غرم دے چلے کزا نہر تو ہر خوزہ پا دے زگی کو ڈڑا ہو لگا خوب بانی مسائل نہ سابی دی کہ خوب اشارات گئی قصہ دا سمرہ پوری بٹی کی عمر فاروق رضی اللہ عنہ آغا خوب بلی دلو چی او بندہ دا اللہ چی دین آغا وگے دے او تگے دے پا آغا زی کی پکن دے کی پروت دے دیرہ پاسی سوچے ہو کچھ رہے کہ بس خوب دے خو بیا هم څه کجوري اوبه راواخېستلې ور روان شو خو چې راغی چې ویکه شا بوډا پروت دی سره د رباب او ستاره بدې غلې ودرېدلو چې هلکه ځه د سړی راپاسي بوډا بابا نو بیا بوله دا خوراک ورکو خو په ده باندې پرنجې راغی او د عمر فاروق پرنجې خو سم پرنجې وو که نه او چا پرنجې وکړو بوډا راپاسې بس چغې کړې چې باران نه تښتېدم ناوې لاندې مې شپراله او دې راپسې دلته راخه ده ما خلې سر رانه قلم کوي او جلال وو که نه روح وو هغه ولې چغې مو بس مه یېرېږه ته وږې نه دی او زه خو وږی یم وایي تا ته چا وویله نو ما خوب ولیدلو الله تعالی راته اشاره وکړه خوب مې ولیدلو چې دی وږی دی او دا خوراک واخله او دا کجوري وخوره او دا اوبه بسي اوس که زه تا له سزا له نه یم راغلی ته حیران دریان شو چې الله تعالی دومره مهربانه دی کیسه که غلطه رو که ټیک ته خو مضمون په اعتبار سره مزیداره ده چ اللہ تعالیٰ دمر مہربان دے بلکہ دے دین زیاد مہربان دے منگے داغی اندازن شکولے چا اخپل رباب اچت کو او آگے کھانی ترا اغرزا او آگے پٹی پٹی کو او خوراکیں پزے پرے خود و لاڑو و تختے دے جی پروردگارا سمر مہربان دے طول خلقو تمی چگی استے چاہیے انہوں نے ڈوڑے ہی نہ رکھا والا او طولو میں نے استا بغاوت کڑے دے بغاوت او په معمولی پریاد باندې چې اسمان ته وکتل چې الله د دې خوب نه مخکې او د کېدو نه مخکې چې الله ته خو مې که نور څوک مې نشته او سی په دې یو توجه سره امیر المؤمنین خوب ویني او ما له ډوډۍ راوړي اصل خبره همداره یو توجه الله ته وکړه یو توجه او چې یو توجه دې وکړه الله مهربان ذات دی هر صبر باندې راتویږي د دې وجې نه ناامیدي دا کفر دی ناامیده کیږو مه نه که بیماران یو که غریبانان یو که گناهګار یو که کمزور یو که ضعیفان یو د الله بندگان یو او الحمدلله زموږ د علاقې د خلکو عقیده خو هم ټیک ده د عقیدې په اعتبار سره موږ ښه یو عقیدې هم صحیح دي الله نه به غواړو هر ټایم به غواړو خو لیکن ګناهونه به پرېږدو الله تعالی دې زموږ ګناهونه موږ ته ټول معاف کړي او الله دې په موږ باندې رحم وکړي.